رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة نهر اسمها ريان، عليه مدينة من مرجان، له 70,000 باب من ذهب وفضة لحامل القرآن. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ندار مغير است فرياد رس، تو في عاسيا راحتا بخشو بس، نگه دار ما راز راه خطا، خطا در گزارو ثوابم نما. 40 سال عمر عزیزت گزشت، مزاج تو از حال طفلی نگشت، هما با هوا هو هوا ساختی، دم با مصالح نپرداختی. دا ټولونه اول دا کومو بچو د الله کلام په سینه کې ځای کو، د کومو بچیانو د الله کلام په سینه کې ځای کو، د هغې والدینو ته خراج تحسین پیش کوم، او راغلي مسلمانانو وروڼو ته مبارکبادي ورکوم. یقینا د دې علاقې دپاره دا ډیره لویه امتیازي خبره ده. الحمدلله رب ذوالجلال والاکرام په دې پاسمانده علاقه کې، په دې غریزه علاقه کې الله مونږ ته دینی مدرسه مراکا، الله مونږ ته علما مراکا، الله مونږ ته د قرآن درس راکا، الله مونږ ته د دعوت او تبلیغ میدان راکا، الله مونږ ته صلحا راکا، الله مونږ ته ولیان راکا، الله مونږ ته ښکلي مجالس راکا. دا د الله لویه مهرباني ده. محترم دا دلته ناستا په رب کعبه مې دې قسم وي، دا د رب مهرباني ده. دا زه نوې ما شیخ سادی رحمه الله ولی کامل تیر شوی دی، 25 کاله لګاتار دعا اغستا، لګاتار 25 کاله دعا اغستا. اے ربا د حرمین شریفین زیارت را نصیب کا، اے ربا د غلاف کعبہ زیارت را نصیب کا، اے ربا د حتیم کعبہ دیدار را نصیب کا، اے ربا د تور غلاف زیارت را نصیب کا، اے ربا د مقام ابراہیم زیارت را نصیب کا، اے ربا د روزے رسول زیارت را نصیب کا. 25 کال بعد چکلا شیخ سادی رحمہ اللہ حرمین شریفین تلاڑو، اے ددی علاقی غیرت مند مسلمانان رونو، 25 کال دعا قبل دون بعد شیخ سادی رحمہ اللہ غلاف کعبک لک انی وا آسمان طرف تے مخکوی فرمائل: یا شیخ سادی ایسا عدد بزور بازو نیس، تانا بخشد خدای عز و جل. شیخ سادی دا مٹو پا طاقت نی راغلے، دلتا دا اللہ پا فضل سر راغلے. نن زویل غوارما قسم دے دا زوانان خوش قسمتا، قسم دے دا وابدا سپینگیری باباگان دا خوش قسمتا، دا وارو گلان خوش قسمتا. مونگتا اللہ علماء راکا، مونگتا اللہ مدرسہ راکا، مونگتا اللہ دا دعوت محنت راکا. دا دی قدر اکی دا قرآن خدمت دلتا دا مولانا قاری عبد الرحمن صاحب دامت برکاتهم العالیہ، دا محنت اسنے ندے، دا دعوت دا محنت اسنے ندے، دا سیاست میدان اسنے ندے، دا خانقاہ آواز اسنے ندے، دا قال اللہ قال الرسول دا آواز اسنے ندے. 1438 سدے اڑان دے راشی اگو رئی اسم پدی باندے، غار حراق گوا دے امام الانبیاء دا مدینی جانان تا رب قرآن ورکو. چکل اللہ قرآن ورکی، چکل اللہ وحی ورکی، چکل اللہ علوم ورکی، رب جبریل توئی: اے جبریل راشا، نزل به الروح الامین، زمادا کلام والا نزل على محمد، دا مدینی جانان تے یوسا. کلے یوسا پمیاش دا رمضان کی، شہر رمضان الذي انزل فيه القرآن، او بیا پا کمش پا دا لیلت القدر پش پا: انا انزلناه في ليلة القدر وما ادراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من الف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل امر، سلام هي حتى مطلع الفجر،
دلتا دا قرا قاري عبد الرحمن صاحب دامت بركاتهم دا الله كلام بياني دا محمد رسول الله وينا بياني دا صديق اكبر وينا بياني اگر انا دا چکل ابتدائي زمانه دا اسلامنا قرآن محمد رسول الله تا ملوشا دا قرآن خائص جدا خبرا دا قرآن باند علماء دا غيب تفاسير علماء استرشو ختمي گنا دا قرآن خائص جدا خبرا کمي هسته تا الله قرآن ورک ما پرون خبر کولا کمي هسته تا الله قرآن ورک زما مراد دا مديني جانان محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم لگ دا اغا تذكرا پا قرآن کے اگورا لگ دا اغا تذكرا دا صحابو پا جبا اگورا لگ دا اغا تذكرا دا مؤرخين التاريخ کے اگورا لگ دا اغا تذكرا دا مصنفين و كتابون کے اگورا یو دا چه دا مجنی دا جانان دا خائص تذكرا دا علماء کی یا اتقیاء کی یا تابعین کی یا علماء کی یا صحابه کرام کی یو دا چې د مدینی جانان سره رب دومره محبت کولو چې الله په خپل تعریف کوي الله سګي او چې د وسره الله سګي الله په خپل تعریف کوي دومره خیس الله ورکړو خو چې کله د قران نزول شروع دی د قران تبلیغ شروع دی د قران د پاره مدرسه تیار شو الته شاګردان رالو لك سنگ دي مدرسي تا قاري عبد الرحمن سيب تا ممتا سخبل بچيرا لئيگو پا دغا مدرسة كي سيدنا ابو بكر صدیق داخل واغستا پا دغا مدرسة كي عمر فاروق داخل واغستا پا دغا مدرسة كي عثمان ذو النورين داخل واغستا واوري محترمو اي غيرتمند مسلمانان ورنو دا عبد الرحمن سيب مدرسة دا گور اخبال مدرسة ندا دا دا جناب محمد رسول الله مدرسة دا دا قرآن گوره دا اللہ کلام ده دا علماء گوره دا پیغمبر وارشین دی یاد ساتي محترم مسلمانان رنو دا پیغمبر پا دا مدرسة کی دا طالبانو داخل واقستا بیا دا قرآن سر امین او گورا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا محبوب پیغمبر نا قرآن زدکو دا محبوب پیغمبر نا قرآن زدکو بیا حرم ته بهر رالو د قران تلاوت کوي پوچه تواس کوي د مکی سرداران محمد رسول الله ترالو ورته وی رسول الله موږ صدیق اکبر د تلاوت نه منکو نو بیا خبر صدا وی چې کله ابو بکر صدیق د الله د کلام تلاوت کوي زمون زرونه علال علال کی زمون زرونه زخمی کی صدیق اکبر با وی چې کله په جلال کې رالو د قران تلاوت په کولو د ټول مشرکین با داغي اوریدو د پاره راجمه بشو امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د قران تلاوت په کولو ټول ټول شپه الله ته جلا کولا عثمان ذو النورین رضی الله تعالی عنہ په یو شپه کې با په یو رکعت کې با پورا قران به الله ته سنو کو تمیم داری رضی الله تعالی عنہ پیاوش پکے پیاو رکات کے پورا قرآن بھی اللہ تا سناو کو اللہ دے قرآن سر زمون بھی پیدا کیوں ہے آمین نو یاد ساتے محترم مسلمانان رنو مونگ باندے ار طرف گزارو نکی گی دا یتیم پا کور کان گرزی گی نن پا دنیا کی دا ٹھولو نا یتیم و مظلوم مسلمان دے دا مسلمان دا بچی دی مونگ سر گرے بل سے نشتا مونگ سر یو دا اللہ دا کلام دے مونږ سره یو د پیغمبر علیه السلام دا وسیله ده مونږ سره بل څه په لاس نشته دا قرآن د پیغمبر وسیله دا زموږ دنیا هم ده دا زموږ قبر هم ده دا زموږ آخرت هم ده که پښتونه ته په قرآن غیرت نه کوې آخر غیرت په کې پسه که ته د پیغمبر په ناموس غیرت نه کوې ته به غیرت کې پسه نن به دا ټوله مجمع قص کوي انشاءالله مونږ به د قرآن د قرآن او د پیغمبر د ناموس د پاره د زندګۍ هر تقاضي لپاره تیار یو انشاءالله ټول به تیار یو که نه به جواب راکوي بیا وری مونز عبادت ته سری مال جواب را کوي او چه دوا سره مونز سری او چه دوا سره مونز عبادت ته زکات عبادت ته طواف عبادت ته مطاف عبادت ته دمور مختقتل عبادت ته سجدہ عبادت ته قیام عبادت ته رکوع عبادت ته زکات عبادت ته یو عبادت داسې ده کچر دا عبادت کوي
ټول عبادتو کې به رب رڼا پیدا کوي، عبادت په دې قبلې، جنازه په دې قبلې، موز په دې قبلې، زکات په دې قبلې، حج په دې قبلې، عمره په دې قبلې، نکاح په دې قبلې، جنازه په دې قبلې، هغه عبادت داده مولانا سات صاحب دامت برکاتو هم نے فرمایا علماء کرام کی زیارت کرنا عبادت ہے، علماء کی طرف دیکھنا عبادت ہے، علماء سے مسافہ کرنا عبادت ہے، علماء کے ساتھ بیٹھنا عبادت ہے، علماء پہ مال خرچ کرنا عبادت ہے، علماء کی طرف نگاہ اٹھا کے دیکھنا عبادت ہے، اے پختنا مسلمان ہونو وو رہی علماء مخت قتل عبادت تے، علماء نزدکڑا عبادت تے، با علماء خرچا عبادت تے، علماء سر ناستا عبادت تے، علماء سر محبت عبادت تے، عبادت بگو کنے جواب را کئی اچھو تواز سر را کئی جواب را کئی شبا عبادت بگو کنے بگو زما محترمو بیا خوش خبری وو را ما اڑان دی تبہید تلیلو چھے قرآن دا چا کلام دے جواب را کئی اچھو تواز سر را قرآن دا اللہ کلام دے اللہ جبریل تورکو جبریل محمد رسول اللہ تورکو اگو صدیق اکبر تورکو اگوی تابعینو تا اگوی اکابر علماء دیو بنتا التا ندلتا قاری عبد الرحمن سیم سنی تلو رسیدو دا دی قرآن سرا محبت کول دا دوی سنو سرا محبت کول دا منا دا اللہ قرآن سرا سسر دا جواب رکی سسر دا د علماء سره محبت دا محبت د جومات سره ده، د علماء سره محبت دا د قران سره محبت ده، د علماء سره محبت دا د روزې مبارک سره محبت ده، د علماء سره محبت دا د صدیق اکبر سره محبت ده، د علماء سره محبت دا مدینې د جانان سره محبت ده، د علماء سره محبت دا د جبريل سره محبت ده، د علماء سره محبت دا الله د ذات سره محبت ده. چا سره محبت ته د الله د ذات سره محبت کول غواړی اوچت اواز سره لاسونه پورته کړئ مال اوچت اواز سره جواب راکړئ د الله د ذات سره محبت کول غواړی اوچت اواز سره غواړی که نه ان شاء الله بیا به د زندګۍ په هر موړ کې علماء زما د زندګۍ د هر پهلو مشران دي د زندګۍ د هر طرف مشران د علماء کرام دي دي علماء سره څنګ په څنګ ولاړه د علماء دفاع علماء سره مینه علماء سره محبت د علماء لاسنیوی علماء عقیدت علماء سره ناسته دا به زما د بچي پره د ریشه کې به م وي دا به د سپینګیري پړه کې م وي دا به د ځوان په ځیګر کې م وي دا به د خور په دماغو کې م وي انشاءالله اوچت اواز سره ووایه اوچت اواز سره اوچت اواز سره انشاءالله الله دې په دې وینا عمل را نصیب کړي لم خبر ډیر غواړي په تقریبا شپږم بیان دې سار رہی شي په دې خبرو به اکتفا وکړو هذا آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.